یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیلو اذکروا یاد کړئ نعمتی نعمت زما التي هاغه انعمتو چې کړیو ما علیکم پتا سو باندې وانی او بشک ما فضلتکم فضیلت در کړو تاسو لا علی العالمین په جهانونو باندې واتقوا او یریږئ یوما دها غورزنا لا تجزی چې په کار بران شي نفس یو کس عن نفس د بل کس نه شیئا زر برابر ولا يقبل او قبول بنشي من هذا غنا عدل سبدل ولا تنفعها او نفع ورنکلی عطا شفاعة سفارش ولا هم ينصرون او نبده غي مدد اکړي وإذ ابتلى او هر کله چوز مایلو ابراهیم علیہ السلام ربه رب خپل بکلمات پسو خبرو سرا فاتمهن پس پورا کړی د هغه قال او فرمایل الله انی چې بشک از جاعلک جوړوم تعالی را للناس د ټولو خلقو د پاره امامن پیشوا قال اویل ابراهیم علیہ السلام ومن ذریتی او زما د اولاد نهم قال او فرمایل الله لا ینالو نبرسی عهدی وعد زما الظالمین ظالمانو ته وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ او کله چې جوړ کړل مونږه کعبه مثابتا زائد عبادت للناس د پاره د خلقو و امنا او زائد امن واتخذوا حکم کړو مونږه چې جوړ کړه من مقام ابراهیم مقام د ابراهیم علیہ السلام مصلا زائد منز وعهدنا او مونږ حکم ورکړو الی ابراهیم علیہ السلام ته او اسماعیل علیہ السلام ته طهر چې تاسو پاک ساتئ بیت یا زما کور للطائفین د پاره د طواف کوونکو والعاکفین او د اعتکاف کوونکو والرکع السجود او د رکوع او سجده کوونکو وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ او کله چې ویل ابراهیم علیہ السلام رب زما اجعل جوړ کړه هذا بلدا آمنا دا خار امن والا ورزق او روزی ورکړه اهله د دې اوسیدونکو ته من الثمرات د میوونه من آمنا سوک چی ایمان راوړي منهم دا غینا بالله په الله والیوم الاخر او په ورځ د آخرت قال او فرمایل الله ومن کفر او کم چې انکار وکړي فامتعه نو فایده بور کما عطا قلیلا لګمودا ثم اضطره بیا بوشرم هغه په ذلت سره الى عذاب النار د دوزخ عذاب ته وبئس المصير او هغه بد زائده واذ يرفع ابراهيم او کله چې اوچت کړ ابراهیم علیہ السلام القواعد بنیادونه من البیت د کعبه شریفی و اسماعیل علیہ السلام ربنا او دعا وکړه چې اے رب زمونږه تقبل منا قبول کړه زمونږه انک بشکت انت السمیع العلیم هم ته لوی اوریدون کې او پوهه ربنا اے زمونږه رب وجعلنا وګرځو مونږه مسلمین فرمان بردار لکستا ومن ذریتنا او زمون دا اولاد نهم امتا مسلمتا لک یو ډله فرمان بردار استا و ارنا او خیمون تا مناسکنا زمون د حج طریقی و تب علینا او توبه قبول کړه زمونگا انکا بشکت انت التواب الرحیم هم تی توبه قبلون کے مہربان ربنا اے رب زمونگا وبعث راولیگا فیهم پدوئی کی رسولا یو رسول منهم ددوینا یتلو چلولی علیهم پدوئی بانی آیات کا آیاتنستا ویعلمهم الكتاب او زدکوی دویتا کتاب والحکمتا او د حکمت خبری ویزکیهم او پاک ندوی انکا بیشکت انت العزیز الحکیم هم ته غالب او حکمت والی